ਟਿਕਟ ਚਕੂਮ ਦੀ ਕਨਾ ਲਕਾ ਦੇ ਕੁਮ ਕੁਮ ਏਅਰਲਾਈਨ ਤਾਂ ਸਰ ਮਿਲਾਵੇਗੀ ਹਰ ਯੂ ਏਅਰਲਾਈਨ ਸਟੇਜ ਸੁਮ ਰਕਮ ਮਤਲਬ ਦੁਨੀਆ ਤਾਂ ਹਰ ਜ਼ੀ ਤਾਂ ਮੁੰਗਰ ਜ਼ੀ ਤਾਂ ਕੋਲੇ ਸ਼ੂ ਟੋਲ ਏਅਰਲਾਈਨ ਨਾ ਸਰ ਦੀਰਾ ਸਰ ਟਿਕਟ ਨੇ ਇਲਾਵਾ ਦੀ ਸਰ ਦੇ ਕਰਗੋ ਸਹੂਲਤ ਯਾਦਾ ਜ਼ਮੁੰ ਸਰ ਹੋ ਦਾ ਹਰ ਜ਼ੀ ਟਿਕਟ ਯੋ ਹਰ ਏਅਰਲਾਈਨ ਟਿਕਟ ਯੋ ਦੇ ਸਰ ਜ਼ਮੁੰ ਸਰ ਕਾਰਗੋ ਮੀ دے سرا نور دا سے خدمت زمون لائق اغم من کولے شو اقامہ کتے شو نور دا سے مسئلے ابشر کے مسئلے دا غی اغا ٹول من کولے شو بسم الله الرحمن الرحيم نصيب شراس تو سرا مخاطبیو پر یا سے پر منفوخ سے موجود یو و دزو کا دے ٹکٹ ایجنسی دو چھے دغ ٹکٹ نے علاوہ دی سرا دے کرگو سہولات یادا احمد حسین بھائی میں سرا موجود دا دائیوے تو سے تا دغ ڈیٹیل دیر کی چھے دی سرا دزو کا کم کم سہولاتی نا ملاوے ری و دے کم ایئرلائن ٹکٹ دی سرا دزو کا ملاوے ری السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې تاسو خیر خیر دې علاقه مهرباني مننه تاسو ډیره مننه زموږ سره خو د هر ځای ټیکټ یو هر ایئرلاین ټیکټ یو دې سره زموږ سره کارګو می دې سره نور داسې خدمت زموږ لایق اغه مونږ کولای شو اقامه کته شو نور داسې مسلې ابشر کې سمسلې د غي اغه ټول مونږ کولای شو او دا ټیکټ چې کوم دی کنه لکه د کوم کوم ایئرلاین تاسو سره ملاويږي هر یو ایئرلائن شته چې سم رقم مطلب دنیا ته هر ځای ته مونږ هر ځای ته کولای شو ټول ایئرلائن نه سره دی را سره چې کوم ځای ته څوک ځي نو هر ځای ته او کارگو چې ده نو کارگو خو مونږ پاکستان هر ځای ته پاکستان شو انډیا شو هر ځای ته پاکستان کور کور ته به کارگو رسی ان شاء الله کارگو ستاسو ولا سمره ورځ کې رسی کارگو خو دغه 30 نه ولا 40 ورځې دی په درمیان کې رسی او کور ته به رسی بالکل به کور ته رسی کور مخې ته به لکه چې کور مخې کور ته نه رسیدلی کارگو ته نه ماخلی لکر دا دغه او په لارې باندې څه کولا ولا ترتیب خو نشته ای سم نشته چې سم مسلې به صرف په تاسو کوم دغه په تورې د سراغې ته ساين مکوي او ډرایور چې کوم سامان دوړي چې تاسو ورته ساين ونه کوي بس بیا کې دا کې دیشي مطلب تاسو د سامانې کده کولا وکړی یا کتلې نو داغه دغه بیا موږ ته پوس کولای شو تجربت دسخط نہ کہ بس ڈرائیور تھا جی احمد حسین بھائی تاسو خپل کانٹیکٹ نمبر مو وای او د دې زه مکمل ایڈریس مو خای دا دفتر ایڈریس چې ده کنن دا منفو اشاره عام دا غاز محل چې ده د سره خواته ده منفو اشاره عام د غاز محل او زمونږ موبایل نمبر چې ده نو هغه یو 0594737577 او بل چې ده 0582112102 دا موبایل نمبر دی نو څوک کانټیکټ کول غواړي واتس اپ دی باندې واتس اپ مشته نو چاته سم مسئله یا ټیکټ کولی ایمرجنسی کولی نو اني ټایم کال کولای شي قدرمنه مشته سن اجازه غواړي د الله په امان